بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست غواړم نن تاسو ته په جیمیل کې په دې کار وکړم چې څنګه تاسو کولی شئ په جیمیل کې خپل ځان ته سیګنیچر جوړ کړئ یعنې ایمیل سیګنیچر تاسو څنګه کولی شئ ځان ته جوړ کړئ نو دې لپاره زه راځم بیا ګوګل کروم خلاصوم او په اډرس بار کې لیکم جیمیل او کنټرول انټر باندې کلک کوم تر څو ماته د جیمیل اصلي صفحه خلاصه شي دلته زه غواړم د خپل اولی ایمیل خلاص کوم په دې باندې کلک کوم او خپل پاسورډ لیکم ورته نو د نن وروسته به زه خپل ایمیل ته داخل شم دا د زموږ ایمیل خلاصیږي خلاص شو ګورئ زه چې کله په کمپوز باندې کلیک کوم یعنې چاته غواړم ایمیل ولیکم چې کله کمپوز باندې کلیک کوم دې نه مخکې چې زه څه ولیکم خپل دلته بعضې لیکل راځي دا لیکل که تاسو ګورئ دې ته وایي ایمیل سیګنیچر چې دا ما په جیمیل کې جوړ کړی دی تاسو ته معلومات شته دلته دغه کس ایمیل لیږي ایمیل لیکي چې چاته غواړي ایمیل ولیږي دلته موضوع لیږي ده د خپل د ایمیل دی او دلته باډي کې خپل اصلي ټیکست لیکي شي څه ویل غواړي هغه به دلته لیکل کیږي د دې لیکلو نه لاندې دلته وګورئ اټومیټیکلي دغه لیکل چې راځي دغه په نوم د ایمیل سیګنیچر یادی شي دا په پروفیشنل ځایونو کې چې کله تاسو ایمیل ایکسچینج کوئ یو بل ته ایمیل لیږي نو دا لازمي ده ایمیل سیګنیچر او که چیرې دا ونه لیږئ ان پروفیشنل ښکاري تاسو دا ایمیل سیګنیچر څه شی دی ګوره دلته لیکلي سینسرلی بعضې خلک ریګارډس لیکي بیسټ ریګارډس لیکي یعنی با احترام کله چې مونږ تاسو په پښتو فارسي کې خط لیکو اخر کې لیکي با احترام په احترام او دغه نه لاندې خپل نوم لیکي امضا لیکي دلته دا هم داسې یو معنا ورکوي ستا نمایندګي کوي چې ته مثلا دغه لیکل چې تا کړي دي د دغه کس مربوط کیږي او یو ضمانت غونې یو هغه غونې دي مثلا با احترام او دلته تاییدی غونه چې دغه لیکل ما لیکلی او زه تایید کوم نو دلته اوس وګورئ دلته دا ما خپل ټیکس ولیکو لاندې راغلی دی سینسرلی په احترام محمد اسلام صاحبزاده او دغه لاندې زما پوزیشن لیکل شوی دی او بیا هغه اداره لیکل شوې ده زما ایمیل ادرس دی او زما د تلیفون شماره ده دغه شی په نوم د ایمیل سیګنیچر یادی نو په رسمي ځایونو کې په رسمي دفترونو کې دا لازمی ده دا تاسو چې هر چا ته ایمیل لیږئ یو ادارې نه بل ادارې ته نو ستاسو سیګنیچر باید معلوم اوسي نو هلته خو مونږ امضا نه شو کولی نو دغه زمونږ خپل د ځان د نمایندګي کوي چې دا خط ما لیکلی دی زه څوک یم او دا زما د طرف نه راغلی دی نو که چیرې تاسو وغواړئ چې دا جوړ کړئ دا ایمیل سیګنیچر د کوم ځای نه کیږي اوس راځم په دې تاسو سره کار کوم تاسو وګورئ دې کې خو ما سره تیار زما سیګنیچر شته زه راځم دا ایمیل خپل ساین اوټ کوم زما یو بل ایمیل دی هغه کې زما ایمیل سیګنیچر نشته دی ما نوی جوړ کړی دی دلته ګورئ دغه ایمیل مې دی saifzada@gmail.com په دې کلیک کوم او دا ایمیل مې خپله زه خلاصوم دا مې خلاص کړو دلته که تاسو متوجه اوسئ زه چې کله په کمپوز باندې کلیک کوم نو زما ایمیل سیګنیچر نه لري هلته تاسو وګورئ خالي همداسې دا باډي بخش دی د خالي باډي کې بل داسې کوم شی نشته دی ما په کمپوز باندې کلیک کړ لږ د انټرنیټ ضعیفه دی بخښنه غواړم دا دی ګورئ راغی هغه نوی ایمیل چې جوړ چاته لیږي هغه ونډو خلاصه شوه دلته مګم د باډي ساحه خالي ده هیڅ شی نشته دی نو که چیرې زه وغواړم دې خپل ایمیل کې زه سیګنیچر اضافه کوم څه کوم راځم سیټنګ ته دغه قسمت ګورئ دا په نوم د سیټنګ یادی دلته راځم په سیټنګ باندې کلیک کوم او په سیټنګ باندې چې کله کلیک وکړو یو بل صفحه خلاصیږي دا د جیمیل ټول د سیټنګ آپشن دي دلته جنرال ټاپ باندې کلیک کوو لاندې لاندې راځو لاندې لاندې راځي دلته وګورئ یو بخش دی په نوم د سیګنیچر نو اوس فعلا چې دی سیګنیچر زموږ نشته دی که چیرې ته غواړې چې سیګنیچر اضافه کړې نو دلته په دې آپشن باندې کلیک کوو لاندې دلته د خپل سیګنیچر کې چې لیکل کیږي مثلا زه لیکم چې ریګارډس ریګارډس معنی په احترام برستا خط شو لاندې دی ولیکو با احترام او لاندې خپل نوم او معلومات ولیکه زه لیکم چې محمد اسلام صاحبزاده زما نوم دی وظیفه مې لیکم ورته لیکم چې کمپیوټر ان ای ګورنمنت ټرینر دا مې ورته ولیکو او هغه نه لاندې خپل ادارې نوم لیکم مثلا ولیکه چې یوسایډ پروموټ وومن ان ګورنمنت پروجیکټ دا مې ورته ولیکو او دغه نه لاندې
خپل د ایمیل شماره د ټلیفون لیکم یا ایمیل ادرس لیکم سند لیکم چې کنټاکټ نمبر کنټاکټ نمبر بیا خپل نمبر لیکم صحیح شو همدارنګه خپل سو ایمیل شماره چې دی غلې کله شي بګي دا د بل شماره مو لیکله ریش پنځه ویش او دا غن لاندې خپل ایمیل ادرس لیکم دا د مو لیکه چې آی صاحبزاده اټ پروموټ ڈبلیو جی ڈاٹ کام دا شو زما د ایمیل سیگنیچر کولی شي دغه نوم دی یا پوزیشن دی وخت لږ زر بولډ کې دسی خخ کاری دسی بولډ شي او زه دغه ځای اخلم دسی رنگ مرته بدلومه رنگ دې نه بدلیږي مثلا ورته دسی رنگ ورته ورکو نو دا تغیرات تاسو راوستلی شئ مثلا دا ځای مې واخیست دسی بولډ مې کو نور ځای نه بولډ کوم دسی او بیا هم که غواړي چې دا ټیکس لږ زر واړه شي ځکه سیگنیچر باید لږ وړی ډېر غټ لیکلو کې خوند نه کوي نو دلته راځم فعلاً زما ټیکس سایز چې دی دا نارمل دی کولی شي سمال دی ورته انتخاب کړي نو دا وګوره دا زما ایمیل سیگنیچر شو هغه نه وروسته لاندې راځم دلته زه ورته څه وایم سیف چینجز نو کله چې ما سیف چینجز باندې کلیک کړو زما سیگنیچر څه شو سیف شو اوس چې زه کله چاته ایمیل لیږم ایمیل کمپوز کوم ډایرکټ به زما اتوماتیکلی هغه خپل سیگنیچر راځي ورسره دا موږ سره د ایمیل سیگنیچر جوړولو طریقه نو کچیر تاسو او غواړی اینده کې دا ایمیل سیگنیچر بند کړئ ګور یو بندول دی یو لمنځ وړل دی لمنځ نه وړو ایمیل سیگنیچر به هیڅ وخت لمنځ نه وړي او بندوي به څنګه کیږي دا مې کلوز کړ اعظم چیرته بیا سیټینګ تر اعظم سیټینګ د چراغ لې سیټینګ باندې بیا کلیک وکړئ دلته بیا جنرال ټاپ سره چراغ لې لاندې لاندې راځي د سیگنیچر بخش دلته ورته ولیکئ چې نو سیگنیچر دا انتخاب کړو نو سیگنیچر کچیر د پاک ختم شو مکمل بیا اینده کې تاسو سیگنیچر پکاري بیا به ساتنه لیکي یو جنجال لې نو څه چلو کوي راځي دلته ورته نو سیگنیچر وای نو سیگنیچر چې دوه سیگنیچر ستاشته ک په ایمیل کې سیف دی مګم چا د چې ایمیل لګي سیگنیچر باندې یو سره ګور دا ما سیف کو سیف می کلیک کو زه چې اوس کله کمپوز باندې کلیک کوم ما سیگنیچر نه راځي اوس د دې حواله دا دی کچېری ما ته آینده کې بیا زما سیگنیچر پکاري ضرورت نشته چې زه دوباره ولیکم د سیټینګ تر ازم لاندې دی بخش کې فقط وتوم چې اپند ات د اند اف اول اوټ ګوینګ میسج دغه سیگنیچر اپینډ کا اضافه کا د ټولو هغه خطونو یا ایمیلونو چې زه بیرون ته لیږم اغه لاندې تاسو سیف چینجز باندې کلیک کوئ ګورئ زما سیگنیچر بیرته اضافه شو کله کمپوز باندې کلیک کوم نو زما سیگنیچر ور سره راځي دلته به دا کس مثلا غلی کی ایمیل بلی کی دلته موضوع لیکي لاندې خپل باډی لیکي باډی په اړه کې موږ خبرې کړې وې چې سو قسمت نه جوړ شوی سره رقم دی سره رقم شیر کړی او دا غن لاندې زمونږ سیگنیچر دی که تغیرات هم راوصله بیا لاړ شي سیټینګ ته سیټینګ نه تغیرات تاسو راوړلای شي او دا وروره زمونږ د نن ورځې درس یو بل موضوع غواړم تاسو ته یادوري وکم چې دغه زما د یوټیوب ادرس دی مخې یو نوم اوس مې بدل کړی دی محمد اسلام صاحبزاده او دا زما د فیسبوک صفحه ادرس دی نو که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا د زما د لرنینګونو درسونو په باره کې زیات معلومات لاسته راوړئ زما دا صفحه لایک کړئ او همدارنګه په یوټیوب کې ولیکي محمد اسلام صاحبزاده زما یوټیوب چینل ته خلاصيږي او هغه ځان ته سبسکرایب کړئ چې آینده کې زه نورې ویډیوګانې هلته چوم تاسو ته به یو نوټیفیکیشن راکړي تاسو کولی شئ دغه ویډیوګان نه استفاده وکړئ او که چیرې غواړئ چې ما سره زما په فیسبوک اکاونټ کې ما سره وصل شئ همدغه اکاونټ دغه نوم باندې زما فیسبوک اکاونټ محمد اسلام صاحبزاده تاسو کولی شئ ما سره په ارتباط کې شئ